الرحمن الرحیم عزتمن کتونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تاسو دینی مسائل او دغه حل سره موږ بیا موجود یو. حضرت علامه مولانا مفتی محمد طاهر سلام الله تعالی هغه موجود دي. تاسو سوالات جوابات درکول لپاره مفتی صاحب حسن خان د پنځپیر نه دا یو تاسو کوي چې موږ درې رونه یو او زمو دغه والده وفات شوه. دوه خپل مور د لپاره قرباني کول غواړي چې یاره موږ ایسال سوال د لپاره قرباني وکړو. نو آیا د نفل قرباني وجوبي قرباني څه دی کولی شي او کنه او دې سره سره دوی غواړي چې لکه مونږ کدا بالفرد رونه پیسې مال راجمع کو مور د لپاره قرباني لپاره او د دې پیسې راجمع کول طریقه به څه ویل فند بسنګ راجمع کیږي مشترکه هغه بسنګ کیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. د قربانای غټ ساروي مثال غوا دا یا میخه دا یا اوخته جی هغه کې شرکا فاغي باندې بعض واجب قربانی نیت وی او بعض هغه نفلی یا صرف صدقه داغه نیت وکي. دغه شان مختلف نیتونه په قربانای کې هغه صحیح دي. خو شرط دا دی چې د ټولو نیتونه هغه وی د الله د رضا د فارغ کله یو شریک مقصود هغه د الله رضا نه نو د تمام شرکا قربانی هغه صحیح نه ده. ها دا صورت مسئوله چې کوم ده غټ ساروي کې واجب او نفلی قربانی جمع کول دا جایز دي. ها دا اوس دارونه چې کوم دي درې واړه مشترکه والدې د لپاره قربانی کول غواړي. طریقه دا ده چې دا درې واړه رونه دای با د خپل پیسې یعنی رقم هغه راواخلي او یو ورور ته به هبه کی. بیا هغه یو ورور به ولګي یو عیسا قربانی کا غټ ساروي کی د والدې د طرف نه یا کچرته کې چیلای یا غټ علالای والدې د طرف نه نو داغه قربانی جایز ده. خو دا درې واړه به پیسې را جمع کوي او د یو ورور ته به هبه کوي. بیا به دا یو ورور چې کم دی د خپل طرف نه لکه دا یو ورور دی بیا که غټ ساروي نو هغه کې به یو عیسا ونیسي مو والدې د پاره او کني نو داسې بیزا یا پسکوره یا غټ هغه د مور د طرف نه قربانی هغه وځه کی. ها بیا تقسیم د غوښې چې کوم دی که چېرته تقسیم د غوښې کېږي نو چې دا کم ورور ته پیسې هبه کړې وي نو هغه ورور هغه د غوښې مالک دی. تقسیم کې به غوښه ټول دله راځي. ها کم ورور له به راځي چې چاته پیسې هبه کړې شوي البته که هغه اوس په خپلې خوشحالۍ سره د دواړو ورونو له غوښه ورکوي نو بیا ورکولی شي او که تقسیمه یې نه بلکې کور کې مشترکه ټول هغه غوښه استعمالوي نو ټول مشترکه دغه غوښه هم استعمالولی شي. نور الدین د سلیم خان نه د تاسو کې چې نبی علیه السلام لپاره مستقلا یو سړی قرباني کول غواړي دا څنګه دی جایز دی کنه؟ نبی علیه السلام په نوم باندې مستقل قرباني کول یعنی ذبح کول نه صرف جایز بلکې دا مستحب دی او د اجر او د ثواب د لپاره باعث دی. نبی علیہ السلام په نوم باندې چې کومه قربانی هغه د نفلی قربانی وي ادا هغه غوښه خپل هم خوړی شي مالدارو ته هم ورکول شي او بل دا غریبانانو ته هم ورکول جایز دي. نبی علیہ السلام چونکه امت د طرفه قربانی کړي وا بلکې نبی علیہ السلام امت باندې به انتها احسانات دي لہذا بصورت گنجائش امتی لرهم پکار دی چې نبی علیہ السلام د طرف نه قربانی وکړي. روایاتو کې راځي نه حضرت علی رضی الله تعالی عنہ هغه به د دوه غړو قربانی کوله دوه غډان به ذبح کول یو غړ د خپل طرف نه او یو غړ د نبی علیہ السلام د طرف نه به قربانی کوله. ها مرحومینو د طرف نه چې قربانی سو کوي دا غي دوه صورتونه دي. یو دا چې د مړي طرف نه قربانی کول غواړي نو یو مرحوم د فاره هغه د پار به یو عیسا هغه اونیسی غړ ساروي کې کني دغه شان وړو کې ساروي دا غي په مان بس هغه حلال کی. ها د خپل طرف نه نفلی قربانی دویم صورت دار د خپل طرف نه نفلی قربانیو کی او ثواب به تمام مرحومین ته اور صحیح دا صورت هم صحیح دی. دواړه صورتونه جایز دي. صحیح کولی شي. حاجی د دریم ته پوسټ کاشف شګای د پنځپیر نه دی وی چې قرباني کې یو سټل دی او هټل کې دوه کسان دي یا سلور تن دي یا شپږ تن دي نو آیا داسې قرباني کول جایز دي کی قرباني او کنه د لازمي چې یو وي درې وي پنځه قربانای کی جی مسله دار یوازې هم سړی کول شي ځان لا او کنه ساروي غټ هغه اخلي ځان د پاره خو چې دین هغه یا یو ګډ دی یا یو بیزه ده یا پیسکوره دی. ها باقی غټ ساروي نو هغه کې شرکت کول شي په دوه تنو مغسته شي په درې تنو مغسته شي په سالورم په پنځوم جوب او تاک دا پکې نشته تر او پورې غټ ساروي کې اسی هغه اغسته شي.
جزاک الله خیر. عزتمند کوم سوالات چې تاسو را لېږلي مفتي صاحب دغه تفصیلي جواب درکړو. تاسو ځین کې نور د سوالات چې تاسو مفتي صاحب نه اوریدل غواړئ تاسو موږ ته را لېږلی شي. واتساپ نمبر زموږ د سکرین باندې چلیږي لاندې. ان شاء الله ورځ راتلونکي پروګرام کې تاسو سوالات هغې ته مخ ته وړاندې کوو، هغې به جوابات درکوي. راتلونکي بل پروګرام دپاره ان شاء الله بیا به حاضرېږو. تر هغې پورې مو تاسو نجات غواړو. د الله په امان.